بيهم السلام عليكم. نو ترمخ ما سيدوني تي تويلا شتي سوق تي صار بي اكونت ونلري تي ستاره بنزواتيا زنا تايب كي اوغت مسج وكي اغت شتي وكرل ما بي وسانيكي كوالا يسوا شي هارت سوق بري كوتي كي تي تا يوصل اواني درواستو نو كتي وس خبل تليفون تو غوري اما اس ام اس برتر اغلي شي صار بيس تي يوصل اواني راغلي کدا کار ما غوښتل په یو عادي سیستم کې تر مخته بوزم ګرد نفر راوړم کتار دی ودرېږي ښه سل افغانستان نوم چې شدی یو رسید درته درکم دا د تیم امضا که زیم امضا کم تذکره دې چیرې ده دا به څونی وخت ونیسي ته اوس فکر وکړه اوس دا درسته کوټه په یوه ثانی کې ما کولی شو دا کار وکړي یعنی د دې قدرت د دې ټکنالوژي فوق العاده ډېر دی او د دې قدرت موږ باید صحیح استفاده وکړو اوس په افغانستان کې مش یو ډیر غټ ستونزه لرو بعض ستونزه هنڅلې وي بعض هلڅې وي لکه د امنیت ستونزه کم سوی د فساد ستونزه کم سوی خو سم بیکاری بیخه ډیره ده او دا ستونزه ورځ پر ورځ ډیریږي چونکه موږ نن سار زده کړه یا نن غرمه موږ زده کړه چې 15% زموږ نفوس ځوانان دي یعنی درس جهان کې موږ یو ډیر ځوان هواد لرو یعنی زموږ ورځ په ورځ دوی فاکولټی څخه فارغیږي کار ورته نسته دوی غاړه چې وګوري یو کار ځان ته پیدا کړي یو دایمي کار یو جاب چې زه ولاړ سم ځای کار وکړم یو فابریکې کار وکړم خو کار نسته خو کرا کرا زه غواړم چې تې ته یو لاره وښیم چې موږ څنګه افغانستان په پښې ودرېږي څنګه د دې حالت څخه موږ ځان وباسو ډېر شیان مو زده کړه چې څرنګه موږ خپل دماغ جوړ کړو څنګه موږ روحاني ځان جوړ کړو خو اقتصادي موضوع ډیره مهمه لار ده ما چې خپله درس ویله پوهنتون کې زه ولاړم یو پوهنتون کې ما ویل چې ښه تی څومره مشکل درس څه شی دی یعنې ستی کم ډیګري څومره مشکل له هماغه د هغه ماتراتې چې زه ځان ورواچوم زه به یې وکوشو کړم د هغه پوهنتون نوم یونیورسټي پنسلوینیا و هغه پوهنتون دوی ویل چې زموږ نه ټولنه مشکل درس اصلا کمپیوټر انجینري دی ما ویل ولې دوی ویل اول کمپیوټر په دنیا کې زموږ پوهنتون کې جوړ شوی و مال ولی دوی ول چې دغه امریکا چې دا دوم جانی جنگ دوی جنگ کوله دوی رقم خلک درلود په خپل لشکر کې یو رقم خلک و ډرایوران و چې دوی ټانکونه تول یو رقم نفر و ډرایور تول یو نفر و هغه ارټلی نفر یو نفر و هغه ته کمپیوټر ویل یعنی دوی وظیفه کمپیوټر و د دوی وظیفه څه کول کمپیوټر کول کمپیوټر دوی حساب کول څه حساب کول دوی چې ټانک درول د دې ټانک یا چې غاړه چې نشانه وهي دوی باید یو څوک حساب کړي ښه دا څو متر لرې دی دا به زه په کوم صورت هلته واستوم دا په کومه درجه پورته یا کښته سي چې دغه نشان زه په صحیح توګه ووهم نو دا کمپیوټران دا خلک چې وه دوی به کښېنستل قلم کاغذ سره به دوی ریاضي کول دوی ویل چې ښه ښه ودرژه ودرژه زه اوس حساب وکړم چې زه په کوم درجه باندې دا ووهم تا چې دوی حسابي کوله وخت به هغه نفر ورڅخه تلل نشان به ورڅخه تښتېدل او دوی کار نسه کوی نو بیا وزارت دفاع امریکا څه ویله دوی ویل چې راسه چې موږ یو ماشین جوړ کړو چې دغه کمپیوټر کارونه لږ تیز وکړي نو زموږ پوهنتون ته یې وویل دوی یو کمپیوټر جوړ کړل په نامه د اینیاک اوس هم یو بخش هلته دی او دا کمپیوټرونه دوی ډېر کومک وکړل په دغه جنګ کې د اینیاک خو دوی ویل چې ښه تنه د دې کمپیوټر څخه خو دغه یو د نشان وهل نشته موږ نور کارونه هم کولی شو اولین کار بانکداري و ورسره چې دا اگر د خلکو مرسته حساب لري موږ د دوی حسابونه ثبت کو ډاټابیس کو چې احمد او محمود او فلانی او فلانی څو حساب لري نو دوی غاړ غاړ کمپیوټر درلوده ګرد هغه کمپیوټر سره وصل کېدل بیا نو دوی حسابونه هغه سره شدل کرا په کرا نور کارونه تر مخته کېدل هر وار چې دا شان تر مخته لاړه دا یو بل غټه انفلاکو یو بل غټه د اقتصاد دنیا لپاره یو غټ تغیرو او دا ما خپل عمر کې وار په وار لیدلی دی چې څنګه موږ د انډستریال ریولوشن څخه ولاړو انفورمیشن ایج ته انفورمیشن ایج کې بیا ویبسایټونه ولراله زه چې ځوان موږ موبایل فون نه درلوده موږ په لینداري باندې تلیفون باندې زنګ وهله چاته دا موبایل هېڅ خبر نه و اوس دلته بیا موبایل څوک نه ګرځي نو اول چې و ویب 1.0 جوړ شوی و انټرنیټ اغه چې شته ویب 1.0 اول انټرنیټ څه جوړ شوی چې تنها پښ کې صفه او معلومات پښ کې و لکه یو اخبار غوندې اخبار چې هغه کې ټیکست دی اکسونه دی بازي ویډیو ګان بلرجي اغه ته ویب 1.0 ویل
هغه وخت شروع سول .com اراوه .com هر څو غشتل چې .com یو ویب سایټ ځان ته جوړ کی ډیر جوړ سول زما سمفان ډیر جوړ کړ نور جوړ کړ زما یو سمفای په یو بل زموږ مکتب ته چنجیو چې عیني لینک موږ سره سره زما عیني سمفو دا نوم مارک زاکربرګ هغه یو ویب سایټ جوړ کړ د فیسبوک په نامه پاست د لیریکل تنا فیسبوک اول تنا د دویو او زموږ دغه څور کمپیوټر ساينس کار کول ور سره امازون هغه وختو کې جوړ شو دا ګرد ویب سایټونه هغه .com بوم کې جوړ شو ګرد رشوه کې دا خو یو نوې بخیو نوې دنیا ده موږ به ګرد په دغه دنیا کې څه تغیرات راولو دنیا کې څه څونی نوې شان څونی شش شان د خلکو مشکل به څنګه پښکی حل کو بعضی موافق سول بعضی نس سول هغه بعضی چې موافق سول اوس ډیر تر مخته تللی دي ورپسې د ویب 1.0 پسې بل شی رالی ویب 2.0 ویب 2.0 چې شې دی هغه تنا یو ستاتیک ویب سایټ نو هغه یو ډاینامیک ویب سایټ د پر ځای چې زه تنا یو طرفه خبرې وکم ته یې موږ ته خبرې کولی سي یوزران خپل ټایپنګ کولی سي خپل چټ کولی سي خپل فیډبیک ورکولی سي خپل شان اپلوډولی سي خپل بلاګ جوړولی سي خپل ویب سایټ جوړولی سي خپل یوټیوب جوړولی سي خپل ویډیو جوړولی سي هلته لیږلی سي نو اوس زیاتره انټرنیټ چې دی 2.0 دی یعنی دغه مواد د یو چا اخبار غونډې ته نه درته تشمیږي خپل نور الوکان ځوانان دوی ټیک ټاک یوټیوب فیسبوک دوی کانټنټ تشریح کوي او دوی نور دنیا سره شریک کوي دا ډیر غټه دولت دا مې په سترګو ولیدای چې دا څنګه تر مخته ولاړې څوتونی خلک په یوټیوب چینلو څخه یو څه پیسې جوړ کړل یا نور رقم کانټنټ جوړ کړل نور رقم ډاینامیک برنامه سره جوړ کړل او دی حال کې ام دغه وخت کې آیفون راوته خپل آیفون د سیو کم نوې شی نو دا چې کامرا ولري یا د سیو دغه لري د آیفون ټول نه مهم شی چې شو اپ ستور یو چې دا په خاطر په دغه ویب 2.0 دنیا کې خلک کولای شي اپ خپل جوړ کړي او په اپ کې شي اول آیفون چې راوته ډیر کم اپ سول یو دوه درې اپ سول هیڅ شی ورته نه کولای یو اپ چې د سیو یو څوک یو وبچ شي یو اپ د چراغ لپاره هغه خپل آیفون کې چراغ نو اپ چې چراغ هغه کیمرا فلاش چلانه وای دغه دغه پر کوم اپ بیا خلک څه وکړه هر څوک چې ولاز ما یو ستونزه ده زه به یو د ستونزې لپاره زه اپ جوړ کوم په اپ شور کې بکشر ته یو بل فکر یو بل چاته وسته یو بل شی بل چاته فکر وکس نو زیاتر رشد او اقتصاد چې تر مخته ولاړ دی د ویب 2.0 په دغه اپس جوړ چې خلک خپل ځان ته اپس جوړ کړل او اوس په لاکاو په لاکاو په ملیونونو اپس دي چې هر چا فکر وکړي چې شاید زه اوس یو مشکل جوړوم دی حلوم اچوم هغه هم راسره تیر شو اوس یو نوی وخت راغلی دی ویب 3.0 ویب 3.0 چې شې دی 1.0 خو دې زده کړه ستاتیک 2.0 دې زده کړه ډاینامیک خلک خپل شان ورچی خپل ځان اپ جوړي خپل ځان ویډیو جوړي 3.0 خو چې شې دی ویب 3.0 چې زه ورته تشریح کوم زه به اول یو بل سیر تشریح کوم بلاک چین په نامه بلاک چین شې دی کله چې نوم به ډیر اوردلی بلاک چین تنا یو ډاټا بیس دی ډاټا بیس شې دی ډاټا بیس لکه یو اکسل زه ګرد معلومات په دغه ډیسک بیس کې په دغه لیست کې ساتم نو ډاټا بیس او بلاک چین کې څه فرق دی بلاک چین تنا په یو ځای کې مواد او دا ډاټا بیس نه ساتي که زه اوس یو بانک یم او زه لارس مخبل ډاټا بیس جوړ کوم دا زما مشتری دی احمد او محمود فلاني دوی پیسې لري او دا ډاټا بیس ته په مدغه فایل کې ستور دی په مدغه یو سرور باندې صحیح دی بیا نو یو بل څوک راسي او هکر راسي هغه خپل لاس د سرسیو کې او زه خپل اکاونټ 0000 لږ ډیر کې زه به څه خبر یم نو د دې امنیت ډیر ټیټ دی او ډیر خطر ډیر دی نو بلاک چین چې شروع سو بلاک چین چې شو یو ډاټا بیس پر ځای زبر یو دسي رقم شی جوړ کوم چې په ملیونونو کمپیوټر باندې عین ډاټا بیس ثبت دا هر ځای ثبت که زه یو ډاټا بیس مناس خراب سي یا هک سي هغه نور ګرځ خو فعال دي هغه نور ګرځ هغه معلومات را تسات خو دا لپاره چې زه دا وکم زه باید مطمئنه وسم چې وستي کې یو څوک لاس وي هغه صلاحیت لري یا نه لري اغه هکر دی یا غه سلایت لري چې په دې کې دغه واچي نو دوی څنګه کوي هر یوزر لپاره دوه شیان جوړي بلاک چین کې دوه کی جوړي یو په نامه د پبلک کی یو په نامه د پرایوټ کی پبلک کی هر چا ته شریک وایسه پرایوټ کی تنا هغه دی چې تخبل ځان تر ساتي ستاره رمز دی هغه ته چاته نه ورکه چا سره چې پبلک کی هغه نو ته ورته پیسې لېږلای شي
اخذ سي ادرس دي فكره وكلك ايميل ادرس ودي تي بابليك تي لجلسه ده هرچا بابليك ولا شيء ما قته واسطه هو برايفت كي تمام ما قدي تشتور صح بيسي باسه لايسه نو كتغاري تش خبل اكونت صح بيسي وباسه تبع تخبل برايفت كي واچه كتغاري بل تشات بيسي واسطه بابليك دي بكار دي تشات واسطه نو دغ بلوك تشينز هرچا اكونت جوريجي اكونت كي يو بابليك يو برايفت كي نو دغه په خاطر هر څوک مطمئن کیږي چې دغه پیسې چې لږل شوی دي یا دا معلومات چې لږل شوی دی دغه هغه خپل پرایویټ کی په سره اتنټیکیټ شوی دی او بیا استول شوی دی دا سیستم جوړ شو اول بلاک چین جوړ شو په نامه د بیټکوین وو بیټکوین ول چې شه موږ به دا پیسې په یو بانک په یو شي کې بنا ساتو دا به په دغه ملیونونو ملیونونو کمپیوټرو کې ملیونونو ملیونونو ډاټا بیس به جوړیږي او زه چې غواړم چې یو چا څخه بل چا ته پیسې واستوم یو هوایي شی دی بیټکوین په نامه بیا نو هماغه زه به خپل پرایویټ کی اچوم د ته پبلک کی باندې به ورته لیږم دا نو د دې سکیورټی دونه ډیره ده بیا نو زه مطمئن یم چې دغه پیسې ورسره دي او دا نور کیږي نو دغه په خاطر بیټکوین جوړ شو خو خپل بیټکوین تر شابه شی نسته هماغه یو هوایي یو شی دی اول سر کې جوړ شول یو چا یو پیزا واخستل شل بیټکوین سره اغه شل بیټکوین اوس هر یو بیټکوین نیم خبر 3500 ډالر کیږي نو دا نو ورځ په ورځ رښتو کړل ولې رښتو کړل چې خلک ولې دغه بلاکچین یو ډیر ښه شی دی دا خو یو ډیر قوي شی دی نو موږ په دغه ټکنالوژي کې ډیر اعتبار لرو خو دا ټکنالوژي بلاکچین چې دا ډاټا بیس ورته ویل دا ته نه دا بیټکوین د پیسو لپاره نه دی دې کې سره هر شی جوړولای شي چې دا عمومي شی دی اوپن دی هر چا لپاره نو بعضی خلکو سندونه په شکل ثبت کړل بعضی خلک معلومات پښتل بعضی خلک اکثر پښک حساب کړل چې دا یو ډاټا بیس دی چې هکېژنه هر چا سره کې شریکوي سي هغه مطمئن دی چې تی مالک بل څوک مالک نه دی ان اف ټی سره جوړ خل هر چا بیا ول چې شب بیټکوین خو یو چا جوړ کړ زمیم جوړ کړ نو هر چا خپل په خوښه په سلها او کونه نه جوړ کړه اما هغه وخت چې دا شروع ول یو چا ماته ول چې زب بیټکوین کې درکړم ما سره سل بیټکوین دی 500 بیټکوین دی چې هغه اول سره څوک مننه پیدا هغه راته لېږل اغم تیر سول اغم مرحله را ده خود دا ما ولید تشکل ما دې په خاطر ته تشکل مال چی دا ویب 3.0 چی دی ویب 3.0 دا غدی چې یو ځای کې ډاټا بیس نه ثبتېږي خلک راسن خپل ما بانک کې تماس کوي خپل ما بانک کې پیسې لري د ځنه چې اول پیسې بزلې جام بانک ته بانک به ته لري او زما بانک ساتي نه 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 زه هم زما پیسې زما په جیب کې وساتل سي زه نه بانک می ساتل نه بل تا وانسان لپاره فکر وکړه دا اگر د خلک چې دوی پیسې بانکو کې اچول او بیا دولت تغیر وکړل ډیر خلک ضرر وکړل چې پیسې دوی په جیب کې نه و پیسې بانک کې و دا د تنا د پیسو لپاره نه دی هر څه لپاره دی ستی ډاټا ستی آینده ستی پروژې ستی کار ستی معلومات ستی ویډیو هر شی هم دغه بلاکچین غوندې ثبتېدلی سي او راسن دوه خلکو مابین کې ارتباط کېدلی سي دغه ته ویب 3.0 وایي چې هر شی decentralized دی په یو موقعیت کې دغه نه لري کور نه لري هر ځای کې distributed دی او هر څوک راسن سکیور پر کم یو بل سره تماس نیولای شي نو که زه غواړم په مثال په توګه زه غواړم یو کور خرڅ کړم خو دلته په افغانستان کې یو کور قیمت به بیخي ډیر خو هغه کور زه غواړم په کرا واچوم زه کولای شم چې یو ملیون افغانان هر څوک سلسله افغاني واچي دوه سو افغانۍ واچي دوی یو کور سهمدار سي یو فیصد نیم فیصد لږ فیصد دوی ګرده مطمئنه دي چې دغه فیصدي د دې کور فیصدي زما په جیب کې دی زه خبر یم ولې چې دا بلاکچین کې ثبت دی دا څوک ما څخه نسخه خستای او که زه بل چاته خرڅوم هغه هم زه خپل پرایویټ کې ورکم هغه باندې خرڅل کیږي د دې قدرت بیخي ډیر دی هو اوس ویب 3.0 هم وسوه اوس د نن خبرې وکړو د نن خبرې AI دی Artificial Intelligence Artificial Intelligence ته وایي دا چې شې لسان زره دغه راته تشه کوي خو وایي چې کمپیوټر خو دې سکی زموږ کارونه به ولاړ سي دنیا به بیا تغیر وسی دا غي موقع د افغانستان لپاره دا موقع د استا لپاره که کمپیوټر ساينس زده کړی دی یا نه زده کړی هر ته یو مشکل وای خپل AI درته حل وایي سي که کوډینګ دې زده ښه کوډینګ نه زده AI هغه خبره چې ستا فکر کوي هغه کوډ سره جوړي هغه سره اپ سره جوړي نو ما چې دا ویب 1.0 مولې دی دا ویب 2.0 مولې دی دا ویب 3.0 مولې دی او اوس اي اي زګورم عيني شي زګورم چې څنګه ویب سایټونه دنیا ته څو لته غراتره څنګه ویب 2.0 په دنیا کې څو لته غراتره
څنګه دا اوس 3.0 تک رات راوړي عین شی اوس شروع شوی دی او موږ اوس موقع لرو دا اوس تازه وخت دی دا غي وخت چې موږ دغه اي اي استفاده ورڅخه وکړو او ته وای سانزار ته خو لیونه یې موږ دلته دبليو لرګي سره خبرې کوي ته خو د اي اي خبرې کوي اصلا افغانان ډېر هوښیار خلک دي او زه به یو څو مثال درکړم دغه هر سفارت کې چې ته افغانستان ته لاړ شې که د چین سفارت یې که د روسي سفارت یې که د عربستان سعودي سفارت کې هلته افغانان کیدای شي یو څو کاله کار کړي هېڅ هماغه چین ته نه یې تللی هېڅ روسیا ته نه یې تللی هېڅ سعودي ته نه یې تللی خو دوی داسې یو رقم چینایي وایي یو رقم روسي وایي یو رقم عربي وایي چې سهریانه پاتې شي او درنه سفارت کې هلته به خلک خپله روسیې څخه او چین څخه به کار کړي لس کاله شل کاله دوی یوه کلمه فارسي نسي وایي یوه کلمه پښتو نسي وایي افغانان داسې ژر شان زده کوي ته یو کمپیوټر ورکړه یو تلیفون ورکړه داسې ژر به ته زده کړي ژبه به زده کړي نو زموږ ځوانان چې دی ډېر ژر شان زده کولی شي ډېر ژر رشد کولی شي او دا ټکنالوژي داسې نه چې ښه ته باید د یو هېواد یا بل هېواد دی دا اوپن دی هر چاته هر څوک اپ جوړوي هر څوک د اي اي استفاده ورڅخه کولی کوي دا قید نه دی په یو چا پرځي په یو ژبه پرځي په یو نفس پرځي په یو هېواد پرځي دغه اوس دغه میاشت کې لکه چې څنګه لس کاله مخکې ما ولیدی چې آیفون اپ ستور خلاص کړي زه هم هلته پیاد میږي دغه میاشت کې خبره چې خلاص شوله چات جی پی ټي خپل ځان ته یو اپ ستور جوړ کړ چات جی پی ټي لارج لانګویج ماډل ستور چې هر څوک خپل ځان ته اے آی جوړولی شي اوس خو تنه یو اے آی دی خلک جوړوي ښه د اے آی باندې موږ څه وکړو بعضې خپل د کابل پوهنتون یا رنا پوهنتون یو آرټیکل جوړ باندې نشته کوي ایډیټ کوي یو مکتوب نشته کوي ایډیټ نشته کوي یو جرنالیزم لپاره ډېر تاثیر کوي خلک آرټیکلز نشته کوي ویډیو جوړوي رقم شانو باندې جوړیږي خو تر هغه ډېر نور شانه مرشد کولی شي دغه نه چې پکار دی چې ته یو مشکل پیدا کړې هغه ته ته یو اپ جوړ کړې هغه ته ته یو اے آی جوړ کړې ته خپل اے آی جوړولی شي کوډینګ یې نه یې زده ته اے آی ته وایي ما ته یو کوډینګ راکړه په همدغه ژبې باندې یو اپ ما ته جوړ کړه هغه به اپ درته کار کوي اے آی درته کوي ستا کوډینګ هېڅ نه یې زده نو دغه یو وخت دی زه تې تشه کوم چې شیان دې جوړ کړي هر آیډیا چې ته لرې ولاد دغه عریضه جوړول لپاره یو اپ زه جوړ کړم هغه به عریضه جوړ کړي نو ته خپل ځان ته یو مشکل پیدا کړه که هغه مشکل ستا کې هم وي که تا میلدلی حتما مشکل نور خلکو په دنیا کې میلدلی دغه نه دې پکار دی تر مخ دې بوزه خدای موافقه ولرې خدای په امان السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته